الرحمن الرحيم. السلام عليكم. تنوير یو ځل بیا د نوي لاګ سره. نن را سره تیمور خان دی. تیمور خان پرون ډېر زیات ګډوډ وو خو الحمدلله اوس ښه شوی دی. تیمور خان صحت دې څنګه دی؟ ډېر ښه ماشاءالله، شکر دی. بس مونږ د لم صحت غواړو د الله نه. حاجي، نو اوس روان یو، کلاسز مو شوي وو پېر ورځ وه، خو ماسپښین ټایم کې مونږ آرام به وکړو. خو اوس ملګرو میسج وکړو واټساپ باندې چې مقابله ده زمونږ سکل سوسایټي یو دغه جوړ کړی ټورنامنټ، نو کرکټ پکې وو او هر قسمه سپورټ وو پکې، فوټبال، کرکټ، ټګ آف وار او لډو، بیډمنټن. نو نن د رننګ او د ټګ آف وار مقابله ده. نو ماشاءالله تیمور خان و درېډي دی. تیمور خان وایي صحت مې ښه نه دی، خو د ډپارټمنټ دپاره هر څه کولی شم. نو وایي ځم چې بیا د مقابله کې کمپټیشن کې حصه اخلم. نو ورزو تاسو ته ښایي نه، انشاءالله ستانه به پکې خنۍ کو په وجود شو. انشاءالله تیمور خان د ټولو نه ښه دی، الحمدلله ماشاءالله. خو ګورو کنه انشاءالله مخکې چې څه کېږي. اوس خو رننګ مقابله سټارټ ته، خو آفټر دیټ بیا به ټیک آف وار. انشاءالله تاسو ته ښایو. مازیګر مانګونه سټارټ کړل او دا سکل سوسایټي والا ممبران ولاړ دي او هغه ځای کې گیمز دي. ورزو رانی لگسی لگا نا پاتی دا خوزو نا کزی گا یارا بس تو خارن دو لاغ لو گینڈی والا سو کم اگیم زی خاری نشو دیکھو اس نا یاری دا ہم زمائی او یوٹیوبر مل گیا رہے سجیل آر کے او اوکے آئی نو نادا نابل کس ها زغرا ودی ما لاغ جو ولو لو خوز دوی رنین کول وانی دی زمونگا ملگیری نشتا یو زیم یو میرا سر ملگیری جوہیب دی خیر دوانو خیدی غٹی دی فٹ نہیں ہوں ان شاء اللہ زی و تخالی نہیں پریدو پارٹیسپیشن بکول غواری فارمیسی ڈپارٹمنٹ نہ خراب ہو بس والا تو نہیں کمپلیٹ کرے نو جب کے خود سے نشتا، جب کے خود سے نشتا درانا، جب کے خود سے نشتا درانا مانا چھ تنگ گئی نور سو خنیش تنگی خود نا ویسا سسٹم دے فل راؤنڈ ہے، فل سرکل تنویر منڈی تان تیار کرے پزان کو یقین نشتا ہو زندگی
چې سبا کوي الله دې ولی عزت ورکړي زمونږ بل ملګری چې دغه لږ پهلوان پهلوان دی زما په شان د کار نه دی الله دې خیر وکړي Take a bar, start the with a friendly game. Polardi. Start. Zaha. منم السلام عليكم من اهلا غلي السلام عليكم خان السلام عليكم جيتي جسر ولا السلام عليكم من جس السلام عليكم خير ملا على قد اسم من الكانتين دغه د الكانتين سده منیجر سه بم ده کوکم ده او هر څه سماله او د فیوچر منیجران دي مستر زاز مستر عدنان او داده ملک سیب انا گیم اوبیلو فنرا خپنرا موبیلو ټاګ افوار وام اپ میچ ام اوګټو خپنرا موګټو خو بل ورځ ان شاء الله هغه کې به کوشش کو چې وای ګټو او دغه مو اوګټلو دا رننګ موبیلو نو په دې سیمانه خپل لاک ختمو ولوی الله مسپارم د الله په امان.